د نیوز پرچینل دونکو سلام ستړي مې شي په موکړه تازه لاند مه مهم خبرونه تا د کابل پولیسو وایاند ویل چې نن یې د تسبی عملیات پر مال د کابل ښار پنځلسمنهیا کې یو کور کې دوا چودې دونکو توکي وسکتونه نیولې چې په تړهوی دوا تانه نیول شوې هم دي بلورته د افغانستان مرکزی بانک دی وی خبر پړنی په خبرو سره ویل چې دغه بانک د افغانې د صوبات په موخه نن 24 ملیون امریکایي ډالر دی وی د تلابي پترس کېللی موي یاد بانک زیته کړي د هغه بنکونه شرکتونه او سرپان چې په شرایط برابر وي کول شي په دغه د تلابي کې بارخ واخلې د کابل خریان وای د خوراکي توکو بای او زل بیا لورې شوې دي د کابل ښار وسیدون کې په بازار کې د خوراکي توکو د بایو لړول والی شکایت کوي سمو د وڑان دي چې د افغانۍ پروړاندې د ډالر بایل وړه شو په بازار کې ورسره د خوراکي توکو بای هم وختي خود حکومت ترجدید سار او ټینګر ورسته بیرته یو سره ټټه شوه خو کابل ښار یې انوئي چې ووسی زلبیاد د خوراکي توکو بای ل وړه شوې دي د زیاتوي په د سال کې د ډالر بایه ترې وه دا ښه شوه د خو بیا هم د کواندارانو توکي په پخونو کې قیمتونه پلیری امریکی لیکوالان وای افغانستان کې د جنگي جنایتونو لامل بایدن باید استیزا شي امریکای لیکوالان د کانګریس پر متړیقي غړو غاکړای دی چې بایدن په افغانستان کې د ترسرکړو جنگي جنایتونو لامل استیزا کړي کنټرول بروی چې دیاد لیکوالانو لقوله کانګریس تویل چې امریکا په افغانستان کې د خپل شلکلن حضور په ترڅ کې شو خو یو ملیون افغانان وژلیدي او وی وی چې بایډن پر یادو جنایتونو د سترګو پټولو ترڅنګ واست افغانانو د پیسو غلاو چورت هم لا تړلید او دغه او دغه جګړه زپلای فقیر هواد له ملشتمنې څخه پیسې ګرځوي